شپږم تاریخ یو رپورټ شو چې چوسف تا شیر محمد نومیکس چې زما بچی د کور نه مېسته دا رپورټ اطلاع د ډی پی او سیف په نوټس کې راغله او ډی پی او سیف په اړه باندې اکشن واغستو او زما په سربراهۍ کې د هغې لپاره یو ټیم مقرر کړو په ټیم کې زما سره ایس یو سیف کینټ او او ډبل ای صاحب کینټ شامل وو ایس یو سیف کینټ او او ډبل ای صاحب کینټ په دې باندې د زړه د اخلاص محنت وکړو او یوازې ملزمان ونه نیول بلکې هغه ماشوم هم برآمد کړو او ورسره ملزمان هم ونیول دیکھے چې دا ماشوم دی هلته کې بوتلې دی نو د ده سره به یې هلته بدپیلي کوله او د هغې موږ سره خپل ثبوتونه موجود دي څنګه چې تاسو ووینو د هغې دپاره موږ انشاءالله خپل غم پوره کړی دی د دې دپاره د هسپتال د ډاکټر صاحب د رپورټ ضرورت وي هغه موږ اغستی او هغه پازیټیو ان شاء الله زمون چې کوم کوشش وي نو موږ پکې زره برابر کسر نه پریدو چې دی بچي او یا وزي د سر دي د ملزمات بظاهر کوي چې یو فیملی یا یو زیو نه کوي مختلف کمیونټي سره تعلق لري دا مرګریو چې حساب کتابو د ګینګ څنګه جوړه ګډ کوشن کلی سوال مونږ کو دا کین چې دینو دا دنه کین دی په دې کې دا ټول مختلف خلک د یو ځای بل ځای نه راغلي دلته نوکری کوي څنګه زه د مردان یم ټیک شو کنه جی دغه شان ته کې دا کین چې دی دا د ټول پاکستان مجموعه ده دغه ته کې هر قسم خلک شته دي د پاکستان د هر ګوټ خلک راغلي دغه ته کې څوک آباد شوي دي او څوک نوکری کوي نو دا شاته چې کوم ولاړ خلک دي دا ټوټلي دغه خلک دي دا دلته کې څوک نوکری کوي او څوک راغلي دلته آباد شوي دي اوسر دي کې ماستر مایند کم یو او اوسر هیلپ یې لکه کوم کوم چا کور نه برابر شوي برنګي چل شي اس څو سه بوتو او څو ورځې بعد او څو ورځې بعد فیل شي دا دا تقریبا ادنان مسجد په مزه کته په دمو سره وسته مو زمونږ کې دا یو کوم ریکوري شو دی تقریبا سم دو درې ورځې د سر په کور کې دې دوی وي او ری دوران کې دا چې کوم ګیم دې دا بوله تو سر په دروازه کې دا کور دا په فیلم دی دا سر او دا مې ادنان د کور نه کې ورکړا دا سچې سره د کوم لکه دې کې مرکزی مرزم او کیستا کا ټولو نه مرکزی مرزم نه بس دا ټول یو ډل او یو ګروپ دا باندې وا چې په کین کې دا غښوري کول دا مسله شوې کړی و د دې نه مخکې څه بوله کې پولیس ته انوال یا څه څه پیښې مې چې داسې څه پرې چې څه جرام بيته دي یا نو څنګه چې څه خبره وکړه دا تقریبا مختلف کې درو سره ریلیټډ خاطر دي یا خپل نو کران دي یا پلان نو کران دي په کین کې هغه به شي هغه دی و چې نو وځي دا به شي ویني نو پریویس ریکارډ په مسلمان شې چې مختلف له کوم ځای څخه خلک دي اس پی سی تاسو د دې خلاف څه مقدمه د چفره کومه د پی مور ګډیا ولګي دا موږ ته د دې نه مخکې انوال نو خو کمپلینټ یعنی شکایت د دې متعلق 100% موجود د دې متعلق دا شکایت موږ ته موجود او په دې باندې الریډي زمون کار شروع یعنی په دې کې شاته کسان به ان شاء الله زما د چهره پیژنې زه ورغلم یم او ما د دې ته پوسونه کړم دي د دې جان پړتال مې کړی دي او دې ته دا نه چې دې زمونږ نه بچو په دې باندې زمونږ خپل کار شروع د شکایت دغه تکي موجود او دا دې د پاره سیکشنو ذکر تاسو کوی وای نو دا لاول مقدمه چوانو د ماشوم د ورکېدو سیکشن 363 کې رجسٹرډ و سن کډنی پی کیږي نو د ماشوم د پاره 363 او د غټ د پاره 365 پی او اوس په دې سره د 377 او د 53 انشاءالله اوس موږ خایو Thank you.